من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وعن أنس رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنه سيكون في أمتي 30 كذابون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انقطعت الرسالة والنبوة فلا رسول بعدي ولا نبي، أو كما قال. درود شريف جماعة. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين. جناب صدر مجلس معزز علماء کرام و دلو اجتماع حاضرین و مسلمانان رونو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. دغه مجلس په انعقاد باندې محترم رور جناب حضرت مولانا قاری فضل الرحمن صاحب ته او داغه چې څومره ملګري دي د دې علاقې د ختم نبوت عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت داغي ټولو ملګرو ته په دې لوی اجتماع په انعقاد باندې مبارکباد پیش کوم او د الله نه سوال کوم چې د عظیم اجتماع چې د رسول الله مبارک د یو عظیم صفت په درناوي کې جوړه شوې ده، الله پاک دې قبول او منظور ولګي. عالمی مجلس تحفظ ناموس رسالت دا الحمدللہ زی پا زی باندے آغا اجتماعات کی او نن داغی دا اجتماعات دلتے او سلسلہ دا او دے دوستانو ماتا دا محترم رو جناب حضرت مولانا محمد انور شاہ سے پواسطہ دعوت راکو ور نظم آخام ما سوطن بیانون رچتا نظم درسون مستڑے ما خدا مجلس دا رسول اللہ مبارک دا ناموس پا سلسلہ کے دے، دا ختم نبوت پا سلسلہ کے دے. استاس و شوق میں مولید الحمدللہ استاسم دا خپل مبارک پیغمبر سر والہانہ محبت و عقیدت دے. دمرا لوی اجتماع پا دمرا لوی تعداد کے استاس و اجتماع اور جمع کے دل دا دے خبر منگتا نشاندہی را کئی او دا خبر منگتا واضح کئی استاسو دا خپل مبارک پیغمبر سر دا ظلن زیادت مینہ دا طولو الحمدللہ. او ہر یو مرگرے
د دغه عقیدې د تحفظ په بنیاد حاضر شوی دی چې موږ به د عقیدې ختم نبوت په خپل هم تحفظ کو او دا عقیده به په مسلمانانو کې خورو هم او دا به مو ایمانی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پس نه بل پیغمبر رسول راغلی دی او نه به راشي تر قیامته پورې عقیده ختم نبوت دا د ایمان سره تعلق لري دا عامه خبره نه ده د مارونو ګورئ بعضې مسلې دی چې په هغې کې د علماو اختلافات وي څوک وایي په مانځه کې رفع الیدین کوه څوک وایي مه کوه څوک وایي امین په جهر په زوره وایه او څوک وایي په پټه وایه دا د علماو منځ کې اختلافات شته دی د مخکې نه را روان دي دا د کفر او د ایمان سره تعلق نه لري لیکن دا خبره چې د رسول الله مبارک په ټولو پیغمبرانو او رسولانو کې اخیری پیغمبر دی دې کې هېڅ اختلاف نشته دا متفقون علیه عقیده د ایمان سره تعلق لري که څوک په دې عقیده کې شک ګڼي دا د ایمان نه وتی دی کافر دی زمونږ علما لیکي که چا د چا نه تپوس وکړو چېرې دا پیغمبر نه پس بل پیغمبر به راځي که به نه راځي وی د دم شک دی په دې عقیده کې دا موی مسلمان نه دی او کافر دی تاسو ته به زه یو خبره وکړم که څوک دا وایي چې یاره خدای یو دی او که نه دا مسلمان دی که کافر وایه شک دی که څوک دا وایي چې یاره قرآن شریف د خدای کتاب دی او که نه دی یاره لږ معلومات را روانه رښتیا ووایه دا مسلمان دی او که دا کافر جواب راکوئ او که څوک دا وایي چې حضور پاک مبارک دنیا ته په حیث د پیغمبرۍ راغلی دی او که نه دا به مسلمان یې که کافر وایي نو که څوک دا وایي یاره پیغمبر اخیری پیغمبر دی او که نه نو دا مسلمان نشي کېدی د قرآن شریف د سلو آیتونو نه زیات آیات دي د سلو نه زیات څه صریح دی بالکل وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل خبره ختم هغه نه مخکې پیغمبران تیر شوي دي وروسته به نه راځي ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما یا ما چې کما یتلس اليوم اکملت لكم دینکم دا د عرفات کې د عرفې پر ورځ حجة الوداع کې د رسول الله مبارک د وفات نه لږه موده مخکې دا په ذوالحجه لسمه هجري سنه د ذوالحجې نه هم تاریخ باندې د آیت نازل شوی او د دې نه پس حضور پاک څومره جام دی تقریبا 2 میاشتې رسول الله مبارک د دې نه پس جام دی 2 میاشتې پس حضور پاک وفات شوی اليوم اکملت لكم دینکم دین مې دله مکمل د پیغمبر مقصد څه دی دین مکمل اول دین مکمل شو واتممت علیکم نعمتی او خپل وی نعمت می پورا وردویت لکم الاسلام دینا اسلام میں بس کامل کو نم میں ملخوخ کا چه اسلام دے نو چه اللہ دین کامل کا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دے لچه دا خدای دین منگتا رو رسی دین اللہ پخبلوی کامل لے کتوے بل پیغمبر راضی خودتا دین تناقص ہوئے بیا خود دین کامل نشو دا خدای نعمت خود پورا شوے نہ دے او اللہ وی زما دین ما کامل کرے دا خدای نعمت پورا دے خبر اخلاص سر او رسول الله ګوره دا د قرآن د سلو نه زیات آیاتونه دي څه صریح دي څه اشارات دي او څه کنایات دي او دا څه عبارت النص دي او څه اشارت النص دي هغې نه معلومیږي چې صراحتا د بعضو نه چې پیغمبر مبارک خیري پیغمبر دی او بل به نه راځي او احادیث د 200 نه زیات احادیث دي د 200 نه زیات زموږ علما وی احادیث د ختم نبوت متواتر دي متواتر بالتعامل دی متواتر بالقدر المشترک دی متواتر بالطبقات دی 3 قسم تواتر دی پکې او کم علم چې په تواتر ثابت شي دا غیره چې څوک انکار کوي هغه مسلمان نشي کېدی متواتر قطعی الثبوت دی هغه کې خبره نشته علم چې په متواتر ثابت شو شرعي علم دا غي منکر کافر دی نو دا طبقه تواتر دا ما به الاشتراک تواتر دی او دا سوته وي دا ما قدر مشترک چې وته وي
هغه تواتر دی. او دریم اجماع د امت ده. احادیث خو ډېر دي. ما چې لومبی حدیث وی دا د حضرت ثوبان حدیث دی. حضرت ثوبان وی ترمذی کے حدیث تے کہ حضور پاک فرمائی کہ مانا پس بدیرش غٹ غٹ دروغجن راضی انہو سیکون فی امتی 30 کذابون دیشنا بزیاتی خودیر غٹ دروغجن وی وفی روایت دجالون خلق بگڑ وڑائی او کلهم یزعم انہو نبی ہر یو بوچے پیغمبر ہیں. اور رسول اللہ مبارک فرمائی کہ دا دروغ ہوئیں انا خاتم النبیین لا نبی بعد. او دا بل حدیث دا حضرت انس تدام پا ترمیزی کے دیں رسول اللہ مبارک فرمائی ان قطعت رسالتو رسالت ختم شو والنبوہ پیغمبری ختم شو. رسالت و نبوت ختم شوی دی انہو لا رسول بعدی ولا نبی ما نپس بنبل رسول اللہ دے و نبل پیغمبر را دی. نو عقید ختم نبوت پا قرآن ثابت دا پا حدیث متواترہ ثابت دا پا اجماع دا امت ثابت دا. نو دے کے شک کل کفر دیں او زمونگ دا طول دا عقید دا کہ حضور پاک اخیری پیغمبر و رسول نا دا حضور پاک نا پس بل پیغمبر راغل دی رسول او نا براشی طول او آئے الحمدللہ لا سجد کے پا دے عقیدہ طول او آئے الحمدللہ. او زمارون دا خود فضل کہ زمانگ ملک پاکستان کے پا آئین و پا قانون کے پیغمبر خاتم النبیین میں 1974 کے 25 ستمبر دا پاکستان پا آئین کے دا قانون پاس شوئے. حضرت مفتی محمود رحمت اللہ علیہ ما دا مکی صاحبنا اور ایدلی دی محمد مکی چی دا کم پا مکہ مکرمہ کے پا حرم کے درس گئی اگر ما تا پخپل دا خبر کرے اس کو حرمینو کے لگی پابندے لگی ایدلی دعا کے وچے اللہ ذات کی مخ کی غندے ذات ناغا سر دمونگ ناس تا پاس تا اگر پخپل دا ویلی دی. وی حضرت مفتی سے مفتی محمود سے رحمت اللہ علیہ راغلیو مکی مکرمی توی زمان میں علماؤ مفتی محمود رحمت اللہ علیہ وی مفتی سے بھی کہ ما درس کاؤ ملتان کی دا حدیث و درس کاؤ ترمیدی بے خولا دا حدیث و کٹ کتابونا بے خول اور لوی مفتیو پاگا زمانہ کے الحمدللہ لوی مفتیو مفتی اعظم و پاگا وقت کے قابل جین عالم اسملے تلالا دے اسملے ممبر شو ویچ اسملے تلالا ما او اسملے کے ما دے خلقو باندے نظرو لگے وی ما بلیر دیات لخا پاوچی خدا ادا سوش خزے بسر طور سر پہ اسملے کے ناستے او واقعی اسملے کے بعض خزے ٹولے نا چی اسملے تنازی نلاول بیوٹی پارلن لنالش حل تخپل نول سنگارو کی درست اسملے تنازی زان خشتہ کی زان ڈولی کی او خشتہ جامعی واچے وی زما با پدے خزو نظر لگے دا ما با وی خدایا پا کم گناہ دینے والے دا حدیث و دا درس نرالم او پہ سملے کے ناستم دا رسول اللہ مبارک دا باغچی نا دی روچت قلم پروردگار ولی دا حدیث و درس دا رسول اللہ مبارک باغچی دا سڑے چے حدیثو کے ناستی نٹول و رسوئی قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کذا دی ٹول دا پیغمبر نا تاوی گرا تاوی دا ٹول پس لکی سوچ فکر خبر اترے دا رسول اللہ مبارک حدیث دی حضور پاک داوی لی دی دے فرمائی دی دے کڑی دی دے قیدما دے عملو دے اخلاقو خوب داسی ویخ داسی ٹول دا پا ذہن کے دا رسول اللہ مبارک نقشہ پرتائی او طالبانم ٹول احادیث و تناستی زخبل و طالبان و تویم ویم دا منگ دا حدیث و دا مجلس یو نم پکار دارالحدیث خود کوٹے تاوئی کہ درس پکے ہوئیں نو ما طالبان و تویلی میں دا منگ دا حدیث و دا درس نم با مجلس مصطفی وی مجلس مصطفی دا رسول اللہ مبارک مجلس تے دا حضور پاک حدیث پاک الوالے لکھے گی امام ابو داود وی
وی زما کتاب چې چا کره پروتی من کان فی بیتی بیته چې داغه پکور کې زما کتابی فکأنما فی بیته نبی یتکلم ډیر دا فرض کی چې زما پکور کې پیغمبر ناشته ما سره خبرې کوي کتاب کولاو کا نو حضور پاک حدیث تی دا سے شوالا کچے دا سر خبرے کئی نو جب با مولا سے بھی جب با شیخ الحدیث سے بھی خو خبر با پی چا روانه یوایا دا رسول اللہ مبارک نو مفتی سے وی میں چے خدایا مجلس مصطفی نا دیو چت کلم دا زوتا مجلس مصطفی ویم دا حدیث و دا باخچے نا دیو چت کلم نو دی برمندو لدی راوست دی سملے تا دی راوستم دا خدو پا ویختو پا سٹ پا مرے ارسنگ چی نظر با میں لگی گی او خدو سر با ڈیبیٹ او باسونا دی سملے کے خوبا وزیرم خدای اب لگی استا دا خبر جواب بکئی لازمان با سرت ڈیبیٹ کے تب سوالو کے منسٹر سے پپا سی جواب بور کے کہ تا تا برابر انہیں لگی گی نو بیا بتا پوس کے اب بیا تا سر جواب کئی تب ہم گو رہے ہم دتا گو داس خدای سب پا غم ووڑے دا چی پہ اسمبلی رانه اوزم نظر پا خضو چی اوزم پا خضو نظر بحثو نا دا خضو سرا یا خدای پا کم گناہ دی رانی ولی پروردگار خدا حدیث و درس و غیر دیو چیز پا پروردگار انو اسمبلی تا دی راوستا حدیث و باخچوا دا پیغمبر حدیث پا جب روانو یا خدای دادی سل راوستا پریشان او خپم ماوی سو گناہ دے کڑی دا مفتی محمود او پاگی اللہ خپا دے نو آغا دے نو چند کے دل تیرا وستے ہوئی کہ کل دا ختم نبوت مسئلہ شوروشنو بیا میں ذہن بدل لوے تحریک پا پاکستان کے شوروش دا مرزا غلام احمد قادیانی خلاف اگوی دا پیغمبرم او تحریک ختم نبوت شوروشو لزر مسلمانان شہیدان شو کم ہو بیس 10,000 مسلمانوں کو شہادت نصیب ہوئی ختم نبوت پر گلی اور کوچوں میں جلسے ہو رہے تھے گلی اور کوچوں میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموس کے صدائے اور آوازیں بلند ہو رہے تھے بچے اور بوڑھے سب جمع تھے اور رسول اللہ کے ناموس پر چوکوں میں اور جلسوں میں تقاریر اور بیانات سنتے رہے ہیں یہ مقام تھا اسی وقت پورا پاکستان کے عورتیں اور بچے اور بوڑھے علماء اور عوام سب اس ناموس پر اکٹھے ہو کر سڑکوں پر نکل گئے تھے اور سب کی ایک صدا تھی تحفظ ختم نبوت زندہ آباد نعرہ تکبیر کہ دا تحریک شورو شو اس کا دیر جلسے مو کے جلسونا مو کے خوچ ترسو قانون نہیں جوڑ شوے کار نہ سمے گی دا جلساو کا پولیس کی دی شتاگیر کیوں دی والی جلسہ کیا تو چل شوے تو قادیانے کافر دے چاوے چے کافر دے تو خبدائین لان دے لگے کتوے دما دین ہوئی ہوئی رولستا دین ہوئی خو قانون خو نہ ہوئی کنا ولی او سڑی تا کافر ہوئی خبر اسمبلی تلا اسمبلی کے بل پیش او پہ اسمبلی کے اکابرین امت موجود دی علماء کرام و لک کسان دی اسمبلی کی ڈیبیٹ شروع شو باس شروع شو صاحب قادیانی راغی مرزا ناصر بلا کتابوں نے ازان سر راوڑا مفتی صاحب وہی کہ سار باستے او دا علماء بیٹنگو شو میں چے خدا سبکو ما ذکر ممتے اطلاع رالا چے مرزا ناصر برازی اسمبلی کے مناظرہ بکی مناظرہ بسوک گئے اخوم والا ندی وکیلان دی وسر داغا وکیل برازی وکیلان برازی مولیان برازی طول علماء متفقوی چے مفتی صاحب دفاع بتکے اسمبلی کے جنگ بتکے اسمبلی کی دا پیغمبر دا ناموس دفاع بتکے اسمبلی کی دا پیغمبر لمن بتگٹے داغا جامد بتگٹے داغا پاک بازی بتثابت ہے پہ اسمبلی کے
رو رو میړه واغېسته چې الله ما خو یې حدیثو باغچې نه دي اوچت کم ګن له دې راوستم خو رو رو پته ولګېده چې نه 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 حدیثو باغچې نه دې راوچت کړم او د حدیثو د صاحب د پیغمبر دفاع له دې راوستی کوم پیغمبر چې زه حدیث فهم په مدرسو کې او درسونه کوم دا هغه پیغمبر د لمن صفایۍ له دې سملې ته راوستی زړه څه ناڅه مطمئن شو باس شروع شو زه پاڅېدم ما وی چې غرزا مرزا غلام احمد د رسول الله مبارک نه پس د نبوت دعوه کړې ده او د پیغمبر نه پس بل پیغمبر راتلل کفر دی که څوک دیم کافر دی چې څوک دته مسلمان وی پیغمبر وی دام کافر دلائل میں ہوئے مرزا ناصر پاسېده اور سپیکر ته وی چې جناب سپیکر آپ ان مولویوں کی باتوں پہ اعتماد کرتے ہیں یہ مولوی تو لوگوں کو کافر بناتے ہیں یہ تو مسلمان توڑے بناتے ہیں کار ان کا کام یہ ہے کہ لوگوں کا کافر بناتے ہیں سنو یہ فتویٰ پوسٹر یہ رہو اس کو دیکھو اس میں دیوبندیوں کا پوسٹر ہے بریلویوں کو کافر کہاں ہے بل پوسٹر رہو یہ بریلویوں کا پوسٹر ہے انہوں نے یہ لکھا ہے کہ دیوبندی کافر دابل پوسٹر اہل حدیث کا ہے یہ کہتے ہیں فلان کافر یہ دیوبندیوں کا وہ کہتے ہیں وہ کافر یہ کام ان کا یہ ہے فلان کافر تو آپ ان کی باتوں میں آ گئے ہیں ان کی باتوں کو آپ اسمبلی تک لائے ہیں یہ تو دین سے لوگ نکالتے ہیں یہ مولوی ابھی ہم کو بھی کافر کہتے ہیں پوسٹر رہو اس تی کتابوں نے رہو اس تلیہ خدا دا سے پنجنجال بوڑے دی کار خدا دی چی خلق کافران کئی دی خو مسلمانان کم جوڑی کافران زیاد جوڑی دی پا خبر اعتماد کے دی دا پارے سملے اجلاس را غوختے دے دون خرچی دی دا پارا کے دی مولیانو خبرو لسید بار او سملیر خلق کوئی دا مولیان خلق کافران جوڑی دا سیدہ کنا دا غلط نظری غلط سوچ دا مولا کار دا ندے چی کافر جوڑ کو قسم پا خدای دا علماء لشی نشوڑا پا جمعہ کی تقریر کئی پا جنازہ کی تقریر کئی پا سٹیجونو تقریر کئی مقصد صدے کہ یہ لوگ اللہ والے بن جائیں مولوی تو بستر اٹھا کر 7 لوگوں کو لے کر اور دنیا میں اور گلی کوچوں میں چلتے پھرتے ہیں لوگوں کو دین کی دعوت دیتے ہیں کہ بھئی آ جاؤ مسلمان ہو جاؤ مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ چے بستری خلقو تا پوگا کڑے او دن پا یورپ کے او پا امریکہ کے دلادل خلق دے اسلام ترازیو کافران مسلمانے گی آیا مولیان خلق کافران کئی کا مسلمان کئی آیا چے کم مسلمانان لگون دے پاٹلے نا اخوا اوڑی نو دی کوشش داری چے پاٹلے تا واپس راوی منگلوشی نہیں منگ سوائی بچی عالمان کے قاریان کے حفیظان کے خدای دا پارا دا رسول اللہ مبارک دین کے داخل شے اے مسلمانانو تا متقیان جوڑ شے اے مسلمانانو اللہ والا جوڑ شے من خوز لجوی قسم پا خدای دا کافر دا کل شکل والا یہ خوبصورت لوگ یہ خوبصورت اور بہترین انداموں والے لوگ یہ جب مٹی کھاتے ہیں اور جہنم کو جاتے ہیں خدا کی قسم ہمارا دل دڑکتا ہے کہ یہ اللہ کے بندے کیوں جہنم کو گئے منگو پاقیم خپکی منگو آئیو کہ دا کل خلق ولی دوزخ تا دی ارمان کہ دا مسلمانان شو جنت تلال شو دا منگو خوری گی دا کفر سرا چو ولی او سالی کافر کے گی ہم کافر بناتے نہیں بتاتے ہیں سمجھے ہوئے بناتے نہیں یو سڑی دا کفر کارو کی زنویم چی دا کافر دے وہ خود کافر بن گیا خود کفر کا کام کیا میں نے صرف بتانا ہے کہ بھائی ان سے بچو اس کا کام کفریہ ہے عقیدہ کفر والا ہے اس کو نصیحت کرنا ہے کہ بھائی آپ نے کفر کا کام کیا یہ نہ کرو توبہ نکالو ہم توبہ کی یقین دہانی کرتے ہیں مغفرت کی کہ توبہ نکالو اللہ آپ کو بخش دے گا ہم کافر بناتے نہیں وہ خود کافر بن گیا ہم کافر کو کافر بتاتے ہیں اخکارہ کو جی کافر دے دا کدانکو نو بیا خود ایمان کی فرج لی
صاحب پوسٹر روستے ان مولویوں کا کام تو یہ ہے تو لوگوں کو کافر بناتے ہیں دیکھو یہ دیوبندی اور بریلوی اور دیکھو یہ اہل حدیث اور دیوبندی اور دیکھو یہ فلان اور فلان پوسٹر اور نخو کھولے خود بس کرو اسپیکر سے میں مفتی صاحب کیا کہتے ہو آپ کا کام تو یہ ہے بھئی اتنا بڑا اجلاس اور یہ اتنی جلسے اور جلوس سے گلی کوچیوں میں یہ آپ کا کام یہ ہے لوگوں کو کافر بناتے ہیں وہ تو کہتے ہیں مسلمان ہے مرزا ناصر بھی منہ مسلمانان منہ کافران نہیں مفتی سے وہ تصوی بورس مفتی سے وہ اذا خبر ٹک دا بالکل ٹک دا سنگا واقعی دیوبندیانو بریلیانو تا بعض دیوبندیان ٹولنا کافر ہوئی ولی وطوی یروی دا چی دینو دی زیارتونو تا اولیاءو تا پیغمبر درجو دا خدای درجو ورکے بریلیان رالل وچے نا مم ندی ویلے منگو اولیاء ہوتا دا پیغمبر درجہ نور کو منگو اولیاء ہوتا دا خدای درجہ نور کو منگو دا اللہ مقرب بندگان کرو منگو وایو دا زمان دا تصوف مشران دی او دا اللہ مقرب بندگان دی منگو داویلی دی او کدا چاویلی دا سو قمقل دی دا زمان عقیدہ نا مخبل فتوہ واپس واغشتا اگا چه کم وجوه الکفر اغین انکارو کو سمے ہوئے چه کم وجوه ما پہ دے الزام لگو لیو چه تا ولی لدہ خدای مرجع ورکے تا پیغمبر لدہ خدای و درجہ ورکے او چه سوک ولی و پیغمبر لدہ خدای درجہ ورکی میدہ خو کفر دے اگوے نورکو پیغمبر لبسنگ دا خدای درجہ ورکم ولی لبسنگ دا خدای درجہ ورکم چکم دا کفر وجوہ اغن آغا انکارو کم مخبل فتوہ واپس واغشتا پوئی گئے پا خبرہ بریلے راغے او اہل حدیث تو دیوبندی تا کافر ہوئے وی دی درود نمانی وجوہ الکفر سدے درود نمانی پیغمبر سرمین نکی واقعی کسو پیغمبر سرمین نکی درود نمانی کافر ما وطوی دا سوئے لپا گلا زخو درود مانام زخو پا درود پا جمعہ کی تقریر کون زخو پیغمبر سرمین دا ایمان سگانم دا جدا که چاویلی غلط ہے ویلے دا دا دیوبند قیدہ ندا اغوی خواہ اغا خپل فتوہ واپس واغشتا اہل حدیث پا ما سوالو که ما پاگو که من یو بل سرکے ناستو ما ویچے لکا دا بیا دبری دا اہل حدیث فلان اگوی نا زما خوین دب دے ما فتوہ پس واغشتا اس دبان دے ما دا کفر فتوہ لگو لے دا خبر و سوارا پدی قادیانانو ما دا کفر فتوہ لگو لے دا او وجہ دا کفر صدا چی دا رسول اللہ مبارک نفس بل پیغمبر منی مرزا غلام آمد ما فتوہ لگو لے دیدیم دا کفر دا وجہ واپس والی دیدے وجہ مرزا غلام آمد پیغمبر علاقہ پوئے گئی پا خبر تو ما پا دی خبر رسے دیدیم دا پلا مسئلہ کہ دا کفر کم الزام دے غدی واپس والی دیدی ننوی دلتا دے قرارو کی زخویم کہ مرزا غلام احمد کافر دے دکا دا پیغمبر علیہ السلام نا پسے دا نبوت دعویٰ کردی دا زما دا دلائل دا کہ دا حضور پاک نا پس نبل پیغمبر آگلے و نبراچے و کسو کوئی کافر دیدیم دا وجہ دا کفر واپس کی دیدے ہوئی کہ نا من خو مرزا غلام احمد تا پیغمبر نہ وایو من خو دا حضور پاک نا پس بل پیغمبر نہ منو دیدے اوی زمارور دے دخپل فتوہ واپس علم نن بیرور دے وہی شابہ سے مرزا ناصر دا چتویلی شو وہاں اسپیکر سے ان سے پوچھ لو میں تو اس کو اس وجہ سے کافر کہتا ہوں میں تو کافر میں نے نہیں بنایا یہ تو خود کہتے ہیں میرا عقیدہ ہے یہ بتائیں یا تو یہ ثابت کرے کہ حضور پاک کے بعد دوسرا کوئی اور پیغمبر یا نبی آیا ہے یا تو ثابت کرے وہ تو ثابت نہیں کر سکتا مرتے دم تک ثابت نہیں کرے گا مرتے دم تک نو دے دے دا وجوہ الکفر نے انکارو کہ انکار نہ کی زکا کافر دے دے انکارو کہ میرا بھائی ہے میں گلے لگاتا ہوں میں اپنا فتوہ واپس لیتا ہوں مفتی سے وہی پدے میں اگٹلا اسملے ٹول مرزا ناصر خاموش پاتے شو اسملے کے میں کیس اگٹا اس با ووٹنگ کی گی اسملے خوب یا ووٹ گوالی دلائلو نپس با ووٹنگ اس کی گی پہ اسملے کے اوٹ کو لگ دے علماء لگ دی او اخوا حکومت تا پیپل پارٹی دے دا بوٹو دا ور دے دا پیپل پارٹی حکومت دے اس بسا کہو
बिल टेबल शवे दे, बिल टेबल दे। फैसला पदे शुआ कि जुल्फ़कार अली भुट्टो साहब सर मुलाकात पके पकार दे कि भुट्टो साहब ज़मंग मरस्ता उकड़ा नो बिया बदा बिल मंग पास को कानून बहु गर्दी और कि भुट्टो साहब ज़मंग मरस्ता नकला नो बिल नशु पास को ले। लेकिन मुलियान खुलक कसान दी बिल पर रिजेक्ट शे, बिल की सिदी बिल की दादी के कादियानी बदान तब मुसलमान न हुई दा काफिर कानूना, बल्कि दादी कि दे बखपल इबादत खाने त मस्जिद न वही, बल्कि दादी कि दे बद खपल मजहब तबलीगात न कही, बल्कि दादी कि दे बद मुसलमानों को मुकबरा के रदमड़े न खेगी, बल्कि दादी कि दे बदान त मुसलमान न वही कजान ते मुसलमान हुए दे बद आइन बागी भाई उसका ऊटेंगो शो अक्सरियत बिल पास का कानून बहु गर्दी कौन शो कानून न गर्दी अक्सरियत बचता ना। भुट्टो साहब सर मुलाकात वे के जिता सर मिलावी गोलामा और दे बची द गेलानी से नजम दरते सो कड़े हुए द कमाल दे द गेलानी से, द गेलानी से कमाल दे, गेलानी से द खत्म नबुवत द कानून सहरा पसर अगश्ते दा मौलाना गुलाम गौस हजारवी, मौलाना यूसुफ बन्नूरी, मौलाना यूसुफ लुधियानवी और नूर काबिरीन उम्मत दा शरीक थी और रवान दी भुट्टो साहब ला वे मुंग अल तलाड़ू गेलानी साहब के कम शायर नबुवत थे अगा सवई अगवी मुफ्ती साहब जब खबर कम तासो बना करे तासो मेहरबानी भाई दा दरखास्त भाई कि तरसो माँ दर तनी वी तासो पकोर से न कहने गेलानी साहब तबाल तस्ना शेरू न बवे तद शेरू न खबर न भुट्टो साहब मुतमईन कोल पकार विदा जमा कर दे तासो मेहरबानी के खुदे खातिरों के तासो गगमा खावे जब खबर को ये लेके तस्वे मुंग खुपे का कनवे बस द खुदे खातिरों के समले के तासो डटा उकड़ा दलाइल मोए भुट्टो साहब पर दलाइल न पुई गया गज पोयोम कना तासो मां प्रे दे कर ये खुदा दा को शायर दे दी बस सवाई अमीन गेलानी रहमहुल्लाह दे बस सवई वे चिम बखोर मुंग तलाश के खुद कि द खुदे खातिरों का मुफ्ती से तासो मा त मौका प्रे देनो मसला हल केगी क तासो कवे मसला न हल केगी जडेर खरा देम पड़ के ओ जज्बा लरी दे मख के को भुट्टो साहब लचे मंगा वरलू पीम हाउस्ता भुट्टो साहब वलाड़ दे कुर्से प्रति दी मुलाकात शो तशरीफ रखे मुंग तखवागे वे न बकेने तशरीफ रखे ना मुंग वे न केनो और दगा गेलानी साहब से चलो को माशाअल्लाह अगर जोले खरकला द जोले खरक और द भुट्टो साहब खपो के केनास ये क्या करते हैं उठ जाओ ना ये क्या करते हैं हा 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 जोले खरकला और भुट्टो साहब तस्वी ये मेरी जोली नहीं है ये हजरत हुसैन और हसन की जोली है, ये मेरी जोली नहीं ये रसूलुल्लाह मुबारक की लाडली बेटली हजरत फातिमा की जोली है, उसकी दामन है उसकी जोली। अब ये समझे कि मैं नहीं हजरत हसन और हजरत हुसैन और हजरत फातिमा अपने नाना और अपने बाप की इज्जत की भीख आपसे मांग रहे हैं इस जोली, ये हमारी जोली नहीं, ये उन प्यारों की जूले हैं हजरत हसन हुसैन की, और लाडला उनकी जूले हैं रसूलुल्लाह मुबारक की नवासों की जूले हैं, और आपसी अपने नाना की इज्जत का भीख मांगते हैं इस जूले में। और खातून जन्नत फातिमा सय्यदतु निसा अहलिल जन्ना ये उनकी जूली है, अपने वालिद मोहतरम की नामूस की भीख मांग रही है आपसे, ये मेरा जूली नहीं उनकी जूली है। और मैं भी रो पड़ा और जो सारे उलमा पे सब रो पड़े, क्या कहते हैं आपका मकसद क्या है, तू उठ तो जा, नहीं मैं उठ नहीं सकता, आगे पूरे नूचते गम कि दे जोले के माला खैर रावाज है, खैरम द पैसो नगवाणम द दौलत नगवाणम द वजारत नगवाणम द मेंबरे नगवाणम खैर द पैगंबर द नामूस द इज्जत गवाणम। क्या कहते हैं आप, मुझे बता दे क्या कहते हैं, मुझे बता दे तानगवानम दा खैर आपसी भी जोली मेरा नहीं है, मेरी नहीं है, किसके जोले है,
बताओ तो सही आप, हजरत हसन, हजरत हुसैन और हजरत फातिमा की जूली है। आपसे अपनी नाना और बाप का क्या मांगता है? नामूस मांगते हैं। बताओ तो सही, क्या क्या मांगते हैं आप? जी ओ सड़े रागले दे और पैगंबर पर जामे अमला करे दा मिर्जा गुलाम अहमद पैगंबर जामे का कड़ा करे दा पहले मन खटे गुरजूली दी मंगवायु तो मेरा बानियों का मंग लदा खैर राका और पैसमले की मंग सरदा ताउन उका कि मंग दा बिल पास को कि दा काफिर दे दा मुसलमान न दे दा पैगंबर पजामा खटे गुरजूली दी जामा का कड़े कड़े दा बोटोवे बिल्कुल ये तो अच्छी बात है। मैं भी मुसलमान हूँ, तो हम मुसलमान है, मैं क्यों अपने हुजूर पाक के नवासों को जोली बर न दूं? इससे हजरत फातिमा को जोली को कैसे मैं वापस लौटा दूं? भरना होगा, भरना होगा, भरना होगा। अब बिल पास टेबल करे, बिल हमने टेबल किया है, कल वोटिंग है, वोटों से फौरन खुलो मेंबरान होता रोगोख्तल वेदे बिल हिमायतों के और 25 सितंबर मुफ्ती महमूद रहमतुल्लाह अलैह और उलमाए किरामो द पैगंबर द खत्म नबुवत और द नामूस इज्जत ओगटा द पाकिस्तान कानून जो मारूनो दादा उलमाओं पे असम्बले के किरदार हम खलकोई दी मूलियानो सकड़ी दी पे असम्बले के कसम पे खुदा के मुफ्ती साहब दा आयो तोहफा मंगला कमरा करे दा बस ये ना कट तोहफा वाला निश्चित इसलिए उन्हें किदा आयो तोहफा माल लड़े रहा शाह अहमद नूरानी की मालिक का तोहफा रा करे दा मौलाना यूसुफ लुधियानवी चे का मतो फरा करे दा मुफ्ती महमूद चे का मतो फरा करे दा नमाद परड़े रजियात दा नो मक्की साहब चे मुफ्ती साहब चे मावे चे समले त गन लतले मखोना द पैगंबर मुबारक दे खत्म नबुवत दे फालतले मा उस बा हदीस और से महफूज नो चे दे देना फारिग शो और मजदूर शो नो लान मदीने मुनव्वरे ता चे मदीने शरीफे तलाल नो सलाम द रसूलुल्लाह मुबारक लवरी सलाम लवरा नो पा हुजूर पाक के सलाम वाचो नो डॉक्टर शेल अली शाह साहब दखले खबर अदर तक सलाम वाचो बारू वत नो वापस रा गए पल सलाम को दरूद सलाम पर रसूलुल्लाह मुबारक के वापस रा गए पर सलाम बिया वर्तो डॉक्टर साहब वही मावरते के हजरत बिया सकावे वाह वाह भी मुफ्ती साहब या हम अखबल सलाम को पर हुजूर पाक बांधे आलम उस वर्जमा और द पाकिस्तान द मुसलमानान द तरफना हुजूर पाक द खत्म नबुवत द गटे मुबारकबाद पेश को ये अल्लाह रसूल मुबारक शाह अल्लाह रसूल मुबारक शाह द पाकिस्तान मुसलमान स्ताद खत्म नबुवत और द नामूस जंग उगट और कादियाने प कानून के गैर मुस्लिम करार विलाड़ द हुजूर पाक मखे तो दे रोडेर ज्यातो जड़ल मुफ्ती से और द पाकिस्तान द मुसलमान द तरफ ने मुबारकबाद वर्क लस जरा कसान शहीदान शु और पे समले के उलमा दा नामूस बिल उगट तरनना पूरे दा बिल मुंगटले दे इंशाअल्लाह नन असम्ले के कादियानी जानते मुसलमान निशी वेले नन आगे इलेक्शन ता मुसलमान पनुन निशी उदरे दे ताकलियत पनुन बोदरेगी नन जानता मुसलमान निशी वेले नन खपल इबादत खाने ता मस्जिद और जुमात निशी वेले दादा उलमा बरकत जमारों दादा मुंगा अकीदा दा अल्हम्दुलिल्लाह और दादा उलमा किरदार दे औसम अल्हम्दुलिल्लाह मंग मुसलमानान टोल पदे नजरिया मुत्तफिक और मुत्तहिद भी इंशाअल्लाह अज़ीज़ और दादा मंग सोच और जमंग फिक्र दे और जमंग ईमान सरा ताल्लुक़ लरी और ईमान सदा नदा शुक्र दे आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत ज़े पदेदा जलसे कई और जमो उलमा आगे सरपरस्ती कई नो तासुम ले रलवे इज्तिमा उकला पदे खबर से इत्तेफाक होमा और इंशाअल्लाह ओए मिर्ज़ा गुलाम अहमद चे देख ना दा हो पागल रोग नो लेवने पैगंबर ला खुदे ले शान वर्के
ددن ساکم دے تیرا ٹٹے کے اگر مرزا غلام ہوتا خدا کا نبی تو ٹٹی مہر گز نہ مرتا کبھی او دی افغانستان کے دلتا آغا وقت کے امیر عبدالرحمنو بادشاہ ناغت خط لے گا ناغت خطون لے گلی و چوپاگی کے پا ایمان روڑا ہو رہے حضور پاک با خطون لے گل دم آغا پیخے کولی پا ایمان روڑا ناغت خط پشا و تولی کل پا پارسے کے انجا بیا دل تراشا نوری و تسون لکل چی خط دل واپس رو رسید نو دا میٹنگو کو دا غخپل امتیانو سرا ظالمانو سرا وی ماتے خودی که چی انجا بیا دل تراشا انجا مانا دل تا بیا راشا سو کم نو چاوی سیب لال چکدا یو مسلمان جو ٹول کابل دے امتیان جوڑی گی انور ہوتے گوری پام کا وچی لال نشے کہ لالے گوڑی انجا دنا جوڑی نو آگا تا چاوی امیر عبدالرحمن تا وی تا خو تسون لکل چی دل تراشا دا دی وزر سکول وی میں کدی خدای زما گتو لی اوزر راوست کنا نو دا سے نشان عبرت بتے جوڑ کم کہ تر قیامت پورے بیا سوک دا دویم پیغمبر او دا باطل پیغمبر دنو مغشتو داوام بیاو نگی پاگل اخو لیوانیو علامہ شمس الحق افغانی رحمت اللہ علیہ فرمائل وی دما یو قادیانی سر مناظرہ و پا ہندوستان دمو استاد وی ما تاوی چی تانے ہو تپوس کم نبوت دا خدای رحمت دے کہ ندی وی میں چیہو رحمت دے ولی دا خدای طرفنا احکامات رسی وی ما تاوی چی دا خدای رحمت ولی بندے رے چریر پیغمبرانی وی ما تا نوٹ روی سجی دا نوٹ دا خدای رحمت دے کہ نا دا رحمت دے نعمت دے کہ نا وی چیہو وی میں چی دا ولی بندے جوڑی گی دی پا درکی وی اوزے بل دے کہ نا دا خدای نعمت چی سونا دیر شو نخدا تا پولیس پہ خلق ولی انسی پا دی نوٹ باندے تا دراوال باندے وی پا دی دا جالی نوٹ تے جالی پا دی دا حکومت ٹاپا نشتا دا سچے دے لکا جالی نوٹ تے پا دی دا حکومت ٹاپا نشتا او چے کم نوٹ باندے دا حکومت ٹاپای ارحمت تے او چے کم چاپا خپلا کارخانہ کے جوڑ کو دکان کے جوڑ کو دا حکومت ٹاپا کی نہیں اگی تصوی لکے گی جالی پاگی با حکومت نیول کئی وی ماوی کم پیغمبر باندے چے دا خدای ٹاپای اگر اشتون پیغمبر دے او پا مرزا دا خدای ٹاپا نہیں تا دا جالی پیغمبر دے تا نعمت نشو الحمدللہ زبیہ ہم مولانا قاری فضل الرحمن سے وہ دا غٹول ٹیم تا دے اجتماع مبارکباد پیش کم او دا ستاسو اجتماع با جاری وی خواہ مخبل بیان ختم کو دا ختم نبوت اجتماع دا و یو سیکنڈ بتاسو لخدای پا اجر در کے انشاءاللہ اللہ با اجر در کے انشاءاللہ العزیز